بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. سورة نور سورة المزمل और मक्की सूरतों से ताल्लुक़ दनाज़िलतों पे एतबार सर जो सूरत नंबर दे प्रेम और नाज़िल शुई दे पस द सूरत क़लम और द तरतीब पे एतबार द सूरत नंबर दे 73 पस द सूरत जिन्न वही तस्मिया बिल्कुल सरगर्द है चिपा अव्वली आयात की लफ्ज़ी मुज़म्मिल लागले है मुदावी पर मुनासिबत सर द सूरत नामे के खुदा सूरत मुज़म्मिल और ये तवई तस्मिया तकुल व इसम दयोजुस्सर माक़बल सूरतुन सा रबत बिल्कुल आसान दे द सूरत मुल्क नवाली तर सूरत जिना पूरी खबरा पन्नफी द शिर्क फिल बरकत बांधी व नौस पदी सूरत की हुई कजान पदी बांधी खबरवर वाले में कुरान वाला कुरान वाया मुझे वर पसीदा सूरत रावड़ा द्वेम वजह दादा चिमक की सूरतों की नफी द शिर्क फिल बरकत हुआ उस पदी सूरत की हुई चामल का कुरान बांधे होगा तो अलग बकार जुड़ी मुतदीद वजना वर पसीदा सूरत रावड़ा द्वेम वजह दादा चिमक की सूरत पाखिरा की वरीयु तास्वावीदु चिवा आहाक़ बिमा लदयहिम उस पदी सूरत की दलील तफसील की मुतदीद वजना वर पसीदा सूरत रावण नूर हम बलाशिर वजूहात की दावत सूरत ए तरगीब वर्क़ी तिलावत द कुरान का चिदा कुरान तिलावत कवा और यकीनन दादा खैर किताब दे और जिसों पर तने जिशवे थे अल्लाह वाला जोड़े का खैर न लगा करे और खुलासा द सूरत दादा कि अव्वल की इस बात द पैगंबर की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात द नबुवत द जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या तखवीफ उखरवी और आखिरत की तक़सीम द खल्क़ को द्रेव करोगा यौ मुअल्लिम वे मुजाहिद और प्रेम ताजिर दर सूरत खुलासा और इम्तियाज़ात द सूरत मुमताज़ दे पर तरगीब द तिलावत द कुरान बांधे सूरत मुमताज़ दे ए पर क़ियामुल लैल बांधे सूरत मुमताज़ दे ए पर तक़सीम द शबे बांधे ए द शबे पर हिस्सों बांधे सूरत मुमताज़ दे ए पर तक़सीम द खल्क़ को दिलगलो बांधे नो हम बलाशे इम्तियाज़ात की नोस अव्वल खबर इस बात द रिसालत द जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नो कुरान में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल मुज़म्मिल उस लफ्ज़ी माना चिकम ज़मंदा आम खलक या ज़मंदा तोर सरे की अबू इदासी की या अय्युहल मुज़म्मिल गली नास्ता गली नास्ता और बाजी माना करी या अय्युहल मुज़म्मिल बोझो उठता उनकिया बाजी माना करी या अय्युहल मुज़म्मिल दज़ाना जामाता व उनकिया
قرآن نا جامع تعاون کیا خزیمہ خیستہ مانا تفسیر قرطبی کرے اگر بخلاصہ کرے اگر مانا کئی یا ایوہ المزمل اے زموار آدھا قرآن اے زموار آدھا نبوت قم اللیلہ پاسا دشپی اللہ قلیلا مگر لگنا نصفہ نماشپا آویاں کوسو منہو قلیلا یا کم کا دینا قلیلا لگ او زد علیہ یا زیاد کا پدی باندی یا زیاد کا پدی باندی مانا ماؤک رہتا واؤلے گا اس پدی مانا باندی یو اعتراض راضی کہ طالبان موجود ہے چیدہ نصف ہونا دے پظاہر باندی دا بدل جوڑ شده سا الا قلیلا دا قلیلا خدا بدلیت صحیح نراز یو دا معنی پا اعتبار سرا دویم دا عرب و چکم محاوری دی داغی پا اعتبار سرا دا بدلیت صحیح نراز نبیا دا دید جوابونا تفسیری مدارک وکڑی دی یو جواب امام رازی رحمہ اللہ کرے لے او یو جواب شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ کرے او زمان اساتذہ با دا شاہ ولی اللہ دا جواب نو دا بے پخو او دا بے پسند کو تفسیری مدارک یو جواب دا کرے دے چی دا اللہ دا لیل دے اے دا مبدل منہو کا دا نصف ہو دا بدل کا او دا عبن قس منہو قلیلہ دا تفسیر کا یو جواب باغت آگی او بیا معنی کی قم اللیلہ پاسا دشپی اللہ قلیلہ مگر لگنا نصفہ نیم اشپا آبیان قس یا کم منہو ددینا قلیلا لگا او زد علیہ یا زیاد کا قدیبان دی یا زیاد کا قدیبان دویم جواب آغدا کی چی اصل کی خبر دا تقدیم و دا تاخیر دا نصف ہو دا مستثنا منہو مؤخر او دا الا قلیلا دا مستثنا اے مقدم دا نمانا بدا سے کہے قم اللیلہ پاسا تشپی الا قلیلا نصفہ مگر مپاسا کم دا نیمیش پینا اب دا مانا دا کوئی جوابوں کی بس اگلی خبر ختم شو امام راضی را پاس یاغینا قلیل پمانا دا سلس مغا مانا کی قم اللیلہ پاسا تشپی الا قلیلا مگر درم حصہ ما پاسا مگر درم حصہ ما پاسا اے دا نصف ہو دا مستقل دا غدے قم واللراو پاسا قم نصف ہو پاسا نیم اشپا آبیان کوسا یا کم کا منہو ددینا قلیلا لگ او زد علیہ یا زیاد کا قدیمی ماں باندی دا مانو کہ غزان خلاص کی چلو جی خبر ختم شو شاہ ولی اللہ سے ہوئی خبر دادا چی در قلیل تعلق دا لیل سر ندے دا کم سر او پا دی اللیل کی دا الفلام ندے دا استقراقی دی او معنی بدا سے کہے قم اللیلہ پاسا دا عبادت دا پارا ہر اشپا الا قلیلا مگر کل آنا کلا نپاسی نو خیر دی اگیدہ معنی پاسا دا عبادت دا پارا ہر اشپا الا قلیلا مگر کلنا کلا پانسی نو خیر دی نو دا معنی بزمون شیخانو پخور اور بیا بلی نصفہ پاسا نیماش پا آبیان قوسا یا کم کا منہو ددینا قلیل ان لگا او زد علیہ یا زیاد کا پدی باندی ورتل القرآن دولع قرآن ترتیلا پویلو سرا دا لفظی معنی شوار دولع قرآن پویلو سرا
خوندوري معنی دو درې دي ورتل القرآن ولعن قرآن ترتیلا پدمی دمی سرا ترتیلا پفکر فکر سرا ترتیلا پسوچ سرا دانا چی غالبا سبوت پیراکا دی ازان پی نقوہ که جسدی اصل یہ خیستہ کتاب دی سب گلی گلی یہ اللہ کا پتہ دا واللہ خود تعالی را لے گا اللہ خود تعالی را لے گا تب میزان خبردار دا داستا منشور دے داستا دستور دے در جوند تیرول نوزکائی دے ہوئی ترتیلا پدمی دمی سرا ترتیلا پفکر فکر سرا ترتیلا پسوچ سرا انا سنلقی علیکا یقینا نازلو پتا باندی قولا ثقیلا بیناترنا لفظی معنی سنلقی غرزو معنی مناسب ہے ادب ادن دبا اے نازلو پتا باندی قولا وینا ثقیلا درنا او یقینا قرآن دھن دیوئے حدیث کی راضی کنا چی سخت یخنی بوا جمع چھوٹا سو کوئی سو پرتا یخنی ہوئی کراچیوار ورطا سرزی پا سخت سرزائی پا یخنی پا جمع کی چی کلا پا وحی دا قرآن را لگا نبی علیہ السلام با پا دی تندی مبارک غلر اخلاص تا معمولی بولتے تا لوئی بولتے نوزکائی جو ہوئی اِنَّا سَنُلْقِي عَلَيْكَ یقیناً نازلوں پتا باندے قولا ثقیلا ویناترنا اِنَّا ناشئت اللیل یقیناً پاسی دل دشپی یا اشد دا دیر لگتی دس پیتبار برابر ان کی دزروں دجبی سارا وَتْعَا اے برابر ان کی دزروں دجبی سارا چی پزر سی پجب آگئی پجب سی اگر پزر بان دشپی پاسی دے سمامولی خبر ہونا دا وَأَقْوَمُ قِيلًا او دیر خسم ان کی دبینا دی دشپی پاسی دے تسلی وینام سمئی سڑی کی عاجزی راولی سڑی کی تقوی راولی اللہ جو مقبول تنصیب او یقینا دا اللہ شپی ولی معاملہ خیرہ چشپی پاسا اے اللہ تو ادرے گا سکا چی مخلوق وہ نہیں کنا اڈک روتی تیالو اللہ دا اللہ راز خیدے راز پیدا دا مویا چیرا میرا پاسی بما اور برکات سر ارزنی برباد کرا مانا دا راز دے رازی پیدا سیدہ جی مزکائی سے ہوئی اِنَّ لَكَ فِي النَّهَارِ یقیناً سادہ پارا پروز کی صبحاً قبیلہ شہن دے اگدہ یعنی دا دعوت تبلیغ کارو شہن دے وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ یا دوا نمع دربستا وَتَبَتَّلْ إِلَيْهَا اوزان راکشکا دخل گنا الیہ اللہ تا تبتیلا پراتش کے دوسرا یوزلو زان دخل گنا راکشکا اللہ تا اور شیخ القرآن شیخ الحمد سے دلاؤ لگی دا پیڑے شیخ القرآن پا حوالہ بڑی اور پیڑے شیخ القرآن با شیخ القرآن مولانا حسین علی پا حوالہ بڑی کیا اگر بڑی کنا وَذُكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا بھی اے بابا لوگوں سے توڑو اللہ سے جوڑو یہ بابا خلقو نہ پریگی دا اللہ سرطان جوڑا ہوتا لوگوں سے توڑو اللہ سے جوڑو اللہ سے جوڑ اور زمان داری بنے پیرا ہو رس دوی سکتی نو کسلویو نو بیاوی دا چل لے دا چل لے دا چل لے نو سڑے بولتا سو گئی نور عالم بھائی زمان ناس سے دے پدی اشارو کے خب ہوا دے کر بازی ملگری ہوئی ہے نا بھی جواب نو ما یو ملگری آگا شیر رات دا کرو آگا میں دا کرو یارا مجھتا زبان دا سا وہاں پاک شیر کیوں کرنا بیدہ بازی خلقوں پا خبروں غم و غرض نساتوں
د بعضی خلقو په جواب هم سړی سپک اخکاریږي بعضی خلقو په خبرو هم غرض نه ساتي د بعضی خلقو په جواب هم سړی سپک اخکاریږي نو زمونږ څه کار دی چې ځان سپک مونږ لیوني نو ځکه یې وایي رب المشرق والمغرب رب د مشرق دی والمغرب او د مغرب دی لا اله الا هو نشتدی حاجت سر تقول والا نشتدی حاجت پرقول والا الا هو مگر یو اللہ دی فاتخذوها پس کنیو عدلرا وکیلا کارساز کار جوڑون کے وکیل کارساز کارساز سمانا ایک کار جوڑا ان کے نو کار جوڑا ان کے سوک دے یو اللہ دے سوک دے یو اللہ اس تسلی ورکی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ صبر کو پاغ بدرلو چی ہوئی ہوئی سلک بدرد بیمیگا او یقینا کله چې نبی علیہ السلام مسئلہ د توحید شروع لگانا نو د نبی علیہ السلام نو چې د چا په نکاح چې نورې څه وس نه رسي دوی له طلاق ورکړه دوی له طلاق ورکړه خو راضي بګي حق چې بیانای دا به پتی کته وای چې یاره ما حق بیان کړ او دا پکې هم نه نو تا نه کیږي یا کله نه کیږي زما شیخ بوي کنا چې دا مسلې ته رادانګي کنا نو یا ساته دې کې وحلوم دي دې کې تکولوم دي پدې کې بدر دي کنزلوم دي پدې کې مرګوم دي غاړو ته نیوي ځان ټینګول شي راټوکا دانه چې سبا د باندې چا گزار نه کړي اچھا هو با چې جوال زما چاته پوسو نه کو زمانہ دا د بیخوندو مسله نه ده دا د بیخوندو مسله نه ده هر خره الله دې لپاره نه پیدا کړي بعض خره الله صرف د لونو لپاره پیدا کړی چې دا غټي لونه جوړاوه نو ځکه یې وی وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ صبر انکوا پاغبد ردوان دی چی دوی وی وحجرهم او پرید عبیلا حجرا جمیلا پپری خودو خیستان سرا سمک سرا چی دوی سوی پرید او پری خودل خیسته سری تو اللہ جواب موار کوا بدر دو تمو آیا کنزل ورکمو پرید دا اللہ تولا چیرا دختانوی لیرا تیرا دا اللہ تولا تیرا وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ پریجد اما اللہ دخا وَذَرْنِي پریجد اما وَالْمُكَذِّبِينَ او آغا چالرا چی نسبت دروہوں کئی قرآن تا چی نسبت دروہوں کئی نبوت تا قُلْ اِنَّامَا خاوندان دمزو والدی وَمَهِّلْهُمْ مولک ورکم بیلا قلیلا لگا مولک ورکم اخاق کا کرش ان لدینا دینا عذاب دا قیامت عظمت بیانی ان لدینا یقینا منسخا انکالا پیڑی دا اخپودی وجہیما او جہنم دی انکال دا پیڑی دا اخپود چی مجرمانو تا چھوڑے کی منصر پیڑی دا اخپودی او جہنم دے وطعاما او خوراکنا ذا عفوتنا چپ مرائی کی بان خلی وعذابا علیما او عذاب دردناک دا سی خوراک بھی چپ مرائی کی بان خلی نبا کتزی نبا برنس دردناک عذاب یوم باغ آوازا چی اجر کی دازمکا والجبال او غرنا وکانت الجبال او شبع دا غرنا پشان تدیر پورت شبو محیلا بیدن کی نرم لکه څنګه چې اکثر لا خلک په شپونر تیریږي کنه نو د غږ ته راغله ته دا خو خوشې د دې سره ورټول کلک ټول ډک ته شي پکې نشته یاله ته دا بل چې دا و دا را خوې دې کې شګه دا را تاوی ځکه چې پلاتونه نشته بالکل ربیدون کی نرم
او پدا سیزه باندې چې جوړېدل بیا ګران خدا نو ځکه یې وي اوس بیا د اثبات د رسالت کوي ان ارسلنا یقینا لګل منګا الیکم تاسو ته رسول عظیم الشان رسول عظیم الشان شاهدن علیکم بیان کون کے بتا سباندی کما ارسلنا لکا چلی گلے امنگا الى فرعونیانو تا رسول کم رسول موسیٰ علیہ السلام فعصا فرعون پس نا فرمانی کریوا فرعون دا رسول کم رسول دا موسیٰ فاقدناو پس نیولو امنگ دلارا پنیولو وبیلا سخسرا دا سی نیولو کنا چې بیا دا چغې وله دومره اوږده کلمه ویله که نه چې توبه وباسه چې هغه غټه واړه او کړه دا چې ټول راجمع کړي نو تقریبا 15 مدونه پکې جوړېږي نو وخت نه و که نه چې کوم وخت د ویلو نو په هغه وخت کې نه ویله بیا وروسته خو ډېره اوږده کړې وه خو خبره د ویلو بیا نه وه ختمه شوې وه فَكَيْفَ تَتَّقُونَ فَسَرَنْجِبَ بَشَّيْتَاسَ یوماً ان کفرتم رسولہ یوماً عبارت رو باسا عذاب یومنا عذاب تغلوی وزینا ان کفرتم کچریتاسو کفر کوئی او سمر لوی رزدا یجعل البلدانا چی اوبا اگرزی معشومان شیبا بوداگان یو رز بدا زرو کال نن سبا په سلیقو کې سړی راټک شو زر غوزن خو بیا سوال راځي چې ماشومان به چرته یاره موږ دا بنا بر فرضیت مانو کا یجعل الولدانا او به اگر جی ماشومان کچری ماشومان وی شیبا بوډاګان ماشومان به بوډاګان شي السماء اسمان شلیدون کے بنی بہی پدی رزباندی کانا وعدون دا وعدا دا اللہ مفعولا کی دن کی انہا حاضی یقینا دا قرآن تذکرہ نصیحت دے صدی نصیحت کتاب دیکھا او یقینا چی دا دیز نہیں کنا نو لوگ کتابوں مگورا نصیحتون کوا قرآن باس وہ چیز دنی اور چیز دنی نو بس بیا کلا یو غر والا نو کلا بل غر والا کلا یو کٹوم کوا نو کلا بل کٹوم کوا دا دا نصیحت کتاب دے فمن شاء بس چاچی وخبنی ادینیوی الى ربی پترب درب اخبل سبیلا لارا ان ربک یعلم انشاءاللہ اللہ دورا کلیسا